هم ستړي مشي هغه اوریدونکو چې تازه را سره په خبرونه کې مل شوی، هغه ته یو یادونه کوم چې موږ په خپل نننې خبرونه کې په افغانستان او پښتونخوا کې د پښتو کتابونو د پیر او پلور د هغه چاپ کېدو او په ټوله کې د پښتو د کتابونو لیکلو باندې بحث کوو. په خبرونه کې را سره په پیښور کې پر کتاب دوړه یا ډستان بوک د ادارې مشر ښاغلی شهاب ململ. شهاب صاحب، خبرونه ته بخیر رالی. شهاب صاحب، تاسو زما غوري؟ شهاب صاحب که زما غوري نو تاسو خبرې وکړئ چې منګه مو اخلو خبرونه کې. جی جی، هلو، خبرونه ته بخیر رالی. ډیره مننه، خوشاله اوسئ، تاسو خیر؟ ډیره مهرباني. شهاب صاحب، که په سر کې دغه ستاسو اداره چې د کتابونو د چاپ کولو او د کتابونو د پیرلو کاروبار کوي، که دا اوریدونکو ته لږ وروپیژنئ. جی، ډستان بوک یعنی په کتاب دوړه په نوم باندې په پیښور کې اداره لرو چې بنیادی فیاض خان چې په استرالیا کې ژوند کوي کې خو دې او آغاز دا و چې ریډ ا بک اینڈ ڈونیٹ ا بک، مطلب کتاب ولولې ملګرو ته ډالۍ کې زموږ سٹارټ کې صرف دا. ښه، نو دا خو په اول سر کې ستاسو موخه یا هدف وست دغه ادارې موخه او هدف او فعالیتونه څه دي؟ به ازر صاحب څخه به دلته کې مونږ د دکان دی، دکان مونږ آنلاین څخه به هم کتابونه خلکو ته لیږو او بوک سٹالونه هم په پښتونخوا کې بلکې په ټول ملک کې څخه به ځای په ځای مونږ لګو د سټوډنټانو لپاره، انته کې مونږ کتابونه رسو او خلکو ته په مناسب بیا باندې ورکو. نو تاسو په خپل کتابونه هم چاپ کوي ستاسو اداره او که تاسو کتابونه نه چاپ کوي؟ جی بالکل، مونږ وخت په وخت معیاري کتابونه هم چاپ کوو. خلک په تفصیل سره وی وی تاسو کتابونه څنګه چاپ کوئ؟ تاسو په خپل د لیکوالانو سره اړیکه نیسئ یا غوته وی چې کتاب ولي کی تاسو لري وړي کنه؟ تاسو تا غوښ چې غواړي چې خپل کتاب چاپ کی هغه تاسو ته راځي او تاسو به دغه کتاب چاپ کوئ؟ د کی دغه قسم وی یو دایي چې په کوم کتاب کې زموږ خپل انټرست وی چې کوم چې دا کتاب معیاري دی او د خلکو ته فائدہ رسول شي، نو چې بیا مونږ هغه مونږ په خپل حساب کوو، په خپل پیسو باندې حساب کوو. بیا ډیر خلک دا چې لیکوالان دا چې هغه په خپل لیکل وی او راشي خواهش ظاهر کی چې دا مونږ تاسو باندې حساب کوو، تاسو په اداره باندې حساب کوو، نو بیا مونږ معیار ته ګورو. کله کتاب زمونږ په معیار پوره وي نو بیا مونږ چاپ کوو، که په معیار پوره نه وي نو بیا ورته مونږ انکار وکړو. کله چې تاسو وایئ چې معیار، د معیار نه ستاسو مقصد څه دی؟ معیار نه چې لکه د معیار نه پریوتو چیزونه نه وي چې اوس تو شاعري هر قسم خلک کوي، او اوس ممتاز لاله ځان له شاعري کوي که صرف یې ځان له شاعري کوي، دغه قسمه د شاعري په بنیاد باندې په موضوع په نثر کې چې کوم دی، په خو خو موضوعګانو باندې، په فلسفه باندې، په تاریخ باندې، په سیاست باندې خو خو کتابونه لیکل شوی، نو بیا موږ معیار ته ګورو، بیا موږ شان چاپ کوو. په یو خبره چې د زمونږ استاد طرف ته لیکوالان په نظر کې نیسي، هغه دا ده چې د کتاب په نور ځایونو کې چې کله کتاب لیکل کیږي هغه لپاره ریفرنس او حوالی او دا ټول لیکل کیږي، هغه د ریسرچ ټول اصول دی امریکایي. زه مشخص په هغه کتابونو باندې خبرې کوم کوم چې علمي موضوعاتو باندې لیکل کیږي. تاسو دغه موضوع ته څومره ګورئ؟ یا په کوم طرف ته لیکوالان دغه موضوع ته څومره ګوري؟ دغه ریفرنس او د ریسرچ کوم اصول چې دي دوی هغه عملي کوي او کنه هغه ته ځانګړی پام نه کوي؟ زیرا اول خو بدا چې او چې د چیز باندې کاونټ کې دوه بس چا به ریفرنس ور کوچا به ور نه کوچا په کو په لو دا دومره خاص ځغه نور ځان نورې طرف ته اوس اتنټیک کتاب هغه غن لیکيږي، خ کتاب هغه غن لیکيږي چې ریفرنس ور سره وي باقاعده، او اوس چې کوم دی او د هر کتاب سره وي نو مشه ریفرنس وي. و که تاسو لکه تفصیلی خبری وکی، کله چې نور ادارو کې تقریبا هغه ادارې چې کتابونه چاپ کوي په دې پرمختللې نړۍ کې هغه خپل ایډیټر لري، خپل خلک لري چې دغه مسایل وګوري مخکې دې نه چې کتاب چاپ شي، تاسو دغه شانتي د لپاره کوم یو څوک لري چې هغه کتاب ایډیټ کی او یا د کتاب دغه نور اصول ته وګوري او هغه معیار ته وګوري که معیاري وي به چاپ کوي او کنه یې به رد کوي؟
بالکل د دې لپاره چې موږ خپل د ډیسټن روک ریسرچ سنټر دی د هغه خپل غړي دی هغه د خپل نظر ته ری پروف کوي خپل ګوري په معیار پوره وي په ریفرنس باندې پوره وي نو هغه بیا علم ته وایي چې دا چاپ وي چې دا هغه نه پاس شوی نو موږ ته هغه نه چاپ وي د خپل ریسرچ سنټر د موږ سره د هغه خپل کسان دي خا نو ستاسو ریسرچ سنټر چې دی دا یو ځای د کتابونو باندې کار کوي او کنه خپل عام څه شی باندې ریسرچ کوي مخپل خو دا غو خپل خو نوی سو په سیاست باندې لګیا دي کار کوي سو په عادت کوي سو پر ریسرچ کوي هر کې سم ولکه مونږ سره تللی چې بیا کوم دي مونږ کوم کتابونه راشي دي مونږ لپاره هم دا کار کوي دا غري د نظر کې دي کتابونه خا زما بحث زیاتره په پښتو کتابونو دی د افغانستان او پښتونخوا د سیمې زیاتره کتابونه په پیښور کې چاپ کیږي کته سو وساني حالت ته وګورئ د پښتو د کتابونو د چاپ ریواج په زیاتې دوه او کنه دغه ریواج په کمی دوه میره هغه انګلیش دی چې بیټر دین اول کنه د پهل په نسبت اوس ډیره بهتري راغلی ده اوس ډیر زیات چاپ کیږي پہله هو به دومره نه چاپ کیده او خدا د چې د افغانستان چې کوم حالات اوس راغلي د هغه سره چې کوم به دلته کې مسائل ډیر زیات شي دي ان تم معاشي مسائل ډیر زیات راغلي دي ډیر کتابونه چې ما یې دي نه چاپ راتي دي چاپ نه دي هغه د معاشي مسلو د وجې غني دلته کې اوس هم په خبر کې به مونږ سره بلکې په اداره کې او نه تر اتو نه تر لسو پورې کتابونه مونږ سره داسې پراتي چې د چاپ په مرحلو کې دي داسې د نورو ادارو سره هم دلته کافي کتابونه په خو هم موجودانه دي او چاپ کیږي خو کافي کار روان دی خدا د پښتو کتابونه په خو به د سوي چې خلکو به د نورو ژبو کتابونه ترجمه به چاپ کولی دا اوس چې تاسو کوم کتابونه تاسو راځي دا د خلکو خپل کاری او ترجمه به هم وي ډیر خپل کاروم پکې او ترجمه هم پکې همون ترجمه اوس مونږ سره یو څه پرتیری مونږ لا چاپ کړی نه دي دا نور څه کوم دي دا ټول خپل کار دی دا ټول خپل ریسرچ دی هغه کړی دی او راوړی دی مونږ چاپ کړی دی تاسو ویل چې کله چې تاسو ویل چې د پخوانه اوس حالت خري یعنی اوس د پخوا په نسبت کتابونه ډیر چاپ کیږي دغه خکر اتلک تعریف کوي چې د خنست تاسو مطلب څه شی دی تاسو ولې وسنی حالت ته خوي وي مطلب اوس خو یو معیار هم خلک ساتي لوستوالم زیاتی چې لوستون کې زیاتی خامخه کتاب به هم چاپ کیږي ډیر دلته کې معیار هم خلک ساتي لوستون کې هم ډیر دي دلته خاصیت یعنی که تاسو د سې مشخص کوم فګر یا کوم احصائیه لري چې تاسو یو چې مثلا په خوا دومره کتابونه چاپ کاوه کېدل اوس هغه زیات شوی دومره دي دغه کوم شمیره تاسو شته زه اوس د خپل ادارې صرف دومره ویلې شم چې لکه موږ شپږ کاله کار وکړو په شپږ کاله کې موږ څلور کاله کې صرف درې څلور کتابونه چاپ کړو دا اوس کال په کې چې کوم دی موږ تقریبا او پنځه شپږ کتابونه بلکې اته کتابونه چاپ کړو دا ورځ نه زیاته کړه خا یو ازي تاسو په څلور کاله کې اته کتاب چاپ کړی جی جی خا خا دغه کتابونه په کوم موضوعاتو باندې و دا یو چې څنګه مونږ دې چاپ کړو هغه وو بادشاہ خان زما ژوند وګرځي د بادشاہ خان کتابو دا مونږ چاپ کړو زم بیا وو چې کلرزم ترجمه وا دا مونږ چاپ کړو درن بیا وو د سلسله نه مبارزه لنډیز دلته د پښتون سټوډنټ فیډریشن سټوډنټس او هغه مشترکه ملګری راغون سلو هغه ولیکل مونږ ورته چاپ کړو بیا ورپسې بل کتاب وو بادشاہ خان په هیڅ دی یو کامل مسلمان چې د دولسم کلاس ماشوم وو هغه لیکل او ریسرچ کړو باقاعده او هغه ډیر مستند کتاب دی او هغه مونږ چاپ ورته د دې نه پس بیا مونږ چاپ کړی د کندوالو لسره چې د وزیرستان د تذکره ده د شاعرۍ او د هغې د انګلیش ژباړه هم ده ورسره او ډېر پخه معیاري چاپ مونږ کړی دی دا هغه نه بعد بیا د یو لسم کلاس یو ماشوم دی چې د ډیرګې پښتون دی هاور ګلاس په نوم باندې د انګلیش نظمونه لیکلي چې فلسفیانه ټچ دی پکې هم چاپ کو او بیا اخیری چې کوم کتاب مونږ چاپ کړی چې نوی موجوده نوی صنف دی نصرم په هغه باندې د افتاب دلبن ډېر خولي ریسرچ سټډیو کې مقالې پکې لیکلي چې نوم یې دی نصرم شریعت او نړیواله ارتقا حاضر سات مونږ دغه کتابونه چاپ کړی دی او لګیا یو نور هم مونږ سره په چاپ کې شته خکله چې تاسو کتاب چاپ کوي تاسو د لیکوال سره څنګه تعامل کوي لیکوال له تاسو د کتاب پیسې ورکوي کنه کله چې کتاب خرڅیږي به له روسته پیسې ورکوي د څنګه طریقه ده
زمون خپل طریقې کار دار چې لیکوال فرقه کوي لیکوال په کتاب باندې خپل خرچه کوي نو زمون ورفرډیل دا یا هو کتاب چاک شي نو واخلا کنه ته وایي چې دا تاسو خپل په مارکیټ کې ډیسټریبیوټ کوي افغانستان ته مولې غي دلته تقسیم کوي نو بیا موږ ولا ټایم ورکو وخت ولا پکې ورکو چې دا کتاب خرچ شي نو دا اغله موږ خپل پیسې ورکو د پاسه پیسې اضافه ګټه ورکو چې 100% دا غټه راځي که تاسو مارکیټ ته وګورئ او تاسو خپل ادارې ته وګورئ په خو به د پښتو اکثریت کتابونه په شعر او شاعرۍ چاپ کېدل اوس هم داسې ده او کنه په نورو علمي او اکیډمیکو موضوعاتو باندې هم کتابونه چاپ کیږي دوست کو کوم دې شاعري سپچا کوم دې دې سي دندې برابر ډېر کم شاعري چاپ کیږي بلکې اوس کو کوم دې فلسفي تاسیا تاریخ تا تنقید تو تنقید کار ویل شوی دی د څو استادانو نامې خپل ما مهمه ګڼم چې هغه صحیح کار کوي او ډېر لوی رول لوبوي چې روندې د دې زمو په نظر کې په تنقید کې لوی استاد ډاکټر سیدی هرمان دی فیصل ساران دی بیا د کیسر فریدی دی اصحاب دلبند دی محمود ایاز دی اور سرا من سر د سوات ډاکټر همدر یوسف دی ر او نور هم بلنه دا سیر دی په روز دما په ځین چې دغه نومونه دی لګیا دی پراپر په پلانینګ باندې لګیا دی مشترکه تور په دغه مزیدانو باندې کار کوي کتابونه چاپ کوي وس لکه څنګه چې تاسو ویل چې په خوا شعر او شاعري کتابونه ډیر چاپ کېدل اوس تقریبا تاسو ویل چې د نشټ برابر دی اوس کم چاپ کیږي دا یو ډیر غټ بدلون دی دا یو غټ چینج دی دغه د دې بدلون لامل څه شی دی وجه څه شی دی دغه ګرم چې ډومبای هو تعلیم دی دلته کې د پښتون په پښتنو کې د تعلیم ریشو چې کوم دی اوس په نسبت د پیلا زیات شوی دی په تعلیم بیا په پوهنتونونو کې ډپارټمنټس دی آی آر دی پولیټیکل ساينس دی لا دا د انګلیش دی لیټریچر سمره ډپارټمنټس دی دوی سره چې کوم دی په سټوډنټس باندې خامخ اوي هغه بیا خامخ دې طرف ته رجحان کوي چې نثر ولولي په نثر کې د پښتون نثر خاص کر ولولي نو ځکه تعلیم مهم څه کوم پدې کې خا تاسو ویل چې تاسو ادارې مرکز په پیښور کې دی خو که تاسو د پښتنو سیمې ته وګورئ د چترال نه د بلوچستان پورې په دغه ټوله سیمه کې پښتانه پراته دي پښتونخوا د بیبس جنوبي پښتونخوا د منځني پښتونخوا د تاسو د چې کوم خبرې وکړلې چې دلته د حالت بدل شوې دي او خلکو لستونکو هم سيټ شوې دي آیا د یوازې په پیښور په سیمه کې شوې دي ک نو نور لري پراتو سیمو کې په ډیر کې یا د بل طرف ته بنو طرف ته یا بلوچستان طرف ته دا هم زیات شوی تر په دې چې موږ سره موږ د دې میاشتې میاشتې موږ د دې چې کوم ډېر شو ګورو چې کوم ځین زیات کتابونه خلک لري وګوري کنه هغه کې ډومنه زموږ په سواد ښه د سواد نه پدې سره چې کومې په دیم نمبر ډیر دی په دریم نمبر موږ سره بنیر دی په څلورم باجوړ دی په پنځم باندې بیا چې کومې د موږ سره بنو دی او په شپږم چې کومې موږ سره بیا دلته خبر دی او دا هغه وو چې زیات تر دا چې البته چې په پښتو د پارټمنټ سیاست په کالجونو کې په یونیورسيټو کې خا نو په بلوچستان طرف ته حالت څنګه دی الته هم تاسو کتابونه لګی الته هم د کتاب پښتو کتابونه لستون کې زیات شي ودی او کنه په له خو کوم سر کې مونږ دا غا ساید نه اورډر جمره نه راتل کتاب څه جمره نه غوستو اوس ان د کې هم موته کتابونه دکانونه زیاتره وو تل ته پښتو خاص کرا او دل د کې چې کوم د چا زیاتره مونږ سره رابطي مونږ ته د سیمینارونو په سال لګونو رابطي جوړ شي دا هغه خلک زمونه کتابونه واړي اصل کې خبر نه وي دل د کې راځي ادارې شته کتابونه انلاین خرڅوي لګي دي کنه نو دا چې لګي لګي رابطي جوړ دي خو په نسبت د نورو ځایونو چې کوم مايات د هغه زیری شوړ کمنه د یو خبره چې زیاتره لستونکو هم کوي او ځینې لیکوالان هم کوي هغه دا ده چې چرته تاسو د پښتو د کتابونو د کمپیوټر د فاند ته وګورئ دا فاند د اردو په شان دی یا د نورو ژبو په شان نه دی هغه اردو فاند ته تاسو وګورئ هغه استټیک یا جمالیتي اړخ لګ د پښتو د فاند په نسبت قوي دی او لستونکو ځینې د سوي ځینې لستونکو د سوي چې دا د پښتو د کمپیوټري فاندونه چې دي د سترګې ستړکې تاسو دغه خبر د کله پام شوه دی او فکر کوئ چې دغه مسله به حل شي
یره وخت سره سره نورو دغه هلکی دی لکه پهل داسې و چې په خطو د سره لوستنه خو مطلب دلته کې سوم چې څومره مو رورو رورو دې سره مختصول لګیو مختصول لګیو اوس زه نه وینم چې لکه ما سره کوم کسټمر دې کوم کسان باندې کتابونه کوي هغه هیڅ څه مسله پدې کې نه محسوسې دي به ډېر خلک ته پوښتنه کوي کوم ځوان چې د وخت سره ختمیږي د لوست سره ختمیږي نازي د لوست په اړه باندې خبرې نه کوم زه دې کمپیوټر په فاند باندې خبرې کوم د پښتو د فاندونه چې څومره دي د هغه د کمپیوټر نه راغلي دي هغه شان نه دي لکه د اردو هغه د اردو په فاند ته تاسو وګورئ یا د نور ژبه فاند ته وګورئ هغه کې هغه جمالیاتي استټیک اړخ ډیر قوي دی هغه فاندونو د پښتو د کمپیوټر فاند دی او هغه کې هغه استټیک اړخ لکه کمزوري نو زما مقصد دا دی د پښتو نه چې فکر کوي چې د وخت په تیریدو سره دغه شی د پښتو لپاره د فاند راوځي چې هغه ته سړی وګوري سترګې ستړي نه کی بالکل بالکل بلکې د دې لپاره باقاعده پراپر کار پکار دی لکه د زخفل د آی ټی سټوډنټ یم ول ماته پکار دی چې په فانټ باندې کار وکم د پښتو په فانټ باندې چې دا چې فانټ راوړم چې دلته کې هغه جمالیتي حس پکې زیات وي او لستونکو ته پکې اړتیا وي او پکار چې اکیډمیک لیول باندې په دې باندې کار وشي او دا چې فانټ دې جوړ کړي چې لستونکو ته پکې اسانتیا وي ښه د دې کې زه تاسو نه یو شخصي ته پوښتنه ستاسو بیکګراوند چې دې ستاسو بیکګراوند تعلیمي بیکګراوند تاسو پښتون دی تاسو بیکګراوند کمپیوټر ساينس دی تاسو ولې دغه کار ته مخه کړی دی ولې د پښتو کتابونو چاپ ته مخه کړی دی اصل کې د پښتو د کتاب سره شوق زما د آی ټی د شروع کې دوه نه پیل او آی ټی زما ذاتی راي هم نه زما د پلان راي او ما آی ټی واده سره نور زما شوق سره د دې سره دلته بیا ما ته پلیټ فارم ملو شو د پاکستان بلاري دلته مور ملګری دغه د ډسټان بوک په نوم ما ته پلیټ فارم ملو شو دلته نه ما بیا خپل کار پیل کو د کتابونو د خرڅولو د چاپ کولو د ټالونو لګولو نو زما کومه تند چې واغه په دې کې سره کېل نو بس ما دلته کار شروع کړ چې مور زما خپل فیلډ آی ټی نو تاسو دا کار نه مطمئنه وي خوشاله وي زه 100% ته مطمئن یم خوشاله ما زه د حضرت سکیم ته کیږي ښه بیرته به خپل اصلي موضوع ته راشو تاسو ویل چې په ټوله پښتونخوا کې د کتابونو لستونکو زیات شوی دي که تاسو د عمر په لحاظ وته وګورئ یا د جنس په لحاظ وته وګورئ دغه لستونکو ځوانان دي د زیات عمر خلک دي او کنه خزي دي نر دي دا څوک دي دغه لستونکو چې تعداد زیات شوی پر زما چې کومه تجربه وشو په دې کې نو دغه لستون کې 80% په نام زیات چې کوم دي دا ټول دا طالب علمان دي سټوډنټ کې په یو سټو کالج نه کې دا دوی دي په دې کې چې کوم دي 80% چې کوم دي نه کوي هم برخه دي ته زیات دا ینګ ایج چې څومره دي دا نه وي څو څومره دي لوست دي زیات کوي چې تاونه دي زیات تخلي خدا تاسو وګورئ تقریبا یو لس مشته مخکې په افغانستان کې یو تغییر راغی حالت تل بدل شو رژیم بدل شو خلک وسلته د اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي د افغانستان حالت په ټوله کې په پښتونخوا کې د کتابونو په خرڅلاو او د کتابونو په کاروبار باندې څومره اغیز کړی سر زما خپل ذاتی رائے دا چې زه شریکو ما د طالب د کابس کېدل نه پس افغانستان خپل د معاشي بحران سره ډیر زیات مخ شو او چې شرطه معاشي بحران دي نو الله کې ظاهره خبره ده چې ډیری مطلب د کتاب کار باندې څه مخ وړاندې لاړ شي الته د کتاب کار ډیر زیات ودرېدل دی په افغانستان کې خاص کر بلکې ډیر داسې د کتابونو چې کوم دکانونه او خلکو ختم کړل کتاب سو کفي نه او صفایي دي چې بند شوی دا اوس لږ تر لږ دلته په خبره کې د افغانستان کتابونه چاپ کیږي او دلته نه وړي کور ډیر په ګران باندې دلته نه په بارډر باندې اړولې راړولې چې کنه نه نه دا هغه زینه دلته پلیز دینه د دې زینه ال تفریق دی اول خو مونږ دا چې وې دکان ته به مونږ افغانستان نه کتابونه راوښتل مونږ په بدل کې دلته نه خپل کتابونه ورلېګل اوس دا سلسله به شي ختم شوه دا چې سره چې زمونږ را دي تی وی هغه خلکو هم دکانونه ختم کړي دي د طالب د راتلو نه پس چې کوم دې ډېر لوی سر پرې وته دي او ډېر د بحران سره مخ شوې دي تاسو وختي ویل چې تاسو آنلاین کتابونه خرڅوي په پرمختللي نړۍ کې اوان سمنګ استاد په گاوند کې په هندستان کې خلک د امازان د لارې کتابونه اخلي استاسي چې کله آنلاین کتابونه خرڅوي تاسو څنګه خرڅوي تاسو د امازان د لارې خرڅوي او خپل یو سیستم وته لري ویب سایټ د خپل د چارج په نوم باندې زموږ خپل د چارج په نوم باندې د فیسبوک پیج دی د چارج په نوم باندې د ټوئیټر پیج دی واتس اپ دی
او انستګرام دی. موږ د دغه لار څخه کوم دی انلاین کتابونه خلکو ته لګو، هغه کده نړۍ په هر ګوټ کې وي، موږ ته صرف اډرس راوړئ چې موږ ولې کتاب ورته لګو دی نه، زموږ کا انلاین صرف د دارونه دی. خا نو تاسو په خپل په پښتونخوا کې آنلاین سیستم موثر دی؟ الته کار کوي خلک د آنلاین کتابونه اخلي کنه فزیکلی راځي او دا کتابونه اخلي؟ سره زیاتره چې کوم دی آنلاین کار دی دلته کې، هر کی څار څوک چې کوم دی کتاب او سکور کې غواړي، مونږ چې سمرم کار دی دلته زوایم چې څنګه کوم 10% زموږ کار آنلاین دی، بلکې د ټول دکاندارانو اوس دغه سیستم دی چې آنلاین خلک کتابونه راغواړي. خایو بل پوښتنه دا ده چې تاسو خو ویل چې تاسو یو سٹور لري یلته کتابونه خرڅوي، نور کله چې تاسو کله کتاب چاپ کوي تاسو دغه کتابونه نور سٹورونو ته لیږئ، هغه د پاره تاسو نمایشونه کوي په هنتونونو ته وړي کارجونو ته وړي، د پاره تاسو طریقه د څنګه چې کتاب مشهور شي او خلکو سم مخامخ شي وایخلي؟ سره هغه لپاره هم موږ ولدا د دې شي کتاب څخه شنو د موږ لانچ کو، موږ د دې مخکته نه وکړو یو کې سمپا بیا چې کوم دې د کتاب موږ تقسیمو د استودیو کو په دلته په پیښور کې چې کوم د په نه دی په کراچۍ کې دی په کوټه کې دی په دیر کې دی د چې په لاره په افغانستان ته موږ لګل چې غلار به د مرغ اوس بند شوی دا دلته موږ تقسیم کو بیا چې کوم دې چې څرته نه مطلب وسو زده سواد کې دوه مو دغه د کاندار سره یو د بل پبلشر کتاب دی خو دې تاسو کتاب دې هغه نه واخله نو دا موږ تقسیم وو. ښه دلته دې موږ دا ښه دې موږ دا څنګه سره چې بیا موږ په یونیورسيټو کې د دې پراپر سټالونه لګو د کتابونو ځان نه ځانله هغه موږ بیا یو څه څنګه مایستاره کوو هغه موږ. خا ډیر زیاته مننه شهاب، شهاب موږ سره د پیښور نه ملما او شهاب د کتاب په کتاب دوره د ادارې مشر دی، مننه ته کوم چې موږ سره په خبرونه کې راغې خبرې وکړلې او خپل نظریات او خپل کارونه د اوریدونکو سره شریک کړو. د اوریدونکو نوم ډیر زیاته مننه کوم چې تر اوسه موږ سره د خبرونه وخت هم دومره خو وختونه ولري.